السلام علیکم او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو لیدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خاني د ډیوا ستور خبرونه ده د ډیوا ستور د خبرونه کې نن موږ سره د خیبر پختونخوا د سیلګری د سیمه یعنی سوات نه دا وخت یو وتلې او تاسو ټول پیژنې شاعر لیکوال ادیب او محمد اګل منصور صاحب محمد ګل منصور صاحب را سره دا وخت د اسکایپ په لیکا په دې خبرونه په دې مرکه کې ملګری دی وسره خبرې ترې کو محمد اګل منصور صاحب په خیر راغله ستړي مشه الله مستعان مننه خوشاله سوتی ډیره مننه چې دیوی ته وخت ورکوي را سره خبرې ترې کوي څنګه ژوند څنګه روان دي څنګه طبیعت خو ده ژوند الحمدلله ډیر خپل دی او ژوند هڅو خپل دی ها ها نو الله تعالی احسان دی ډیر خپل دی فرحت دریا صاحب مو وی ژوند خپل دی ژوند خپل دی نو تاسو مو وی ژوند خپل دی خلکم ډیر خوخی د خلکو زړونو کې ځان لزې جوړ کړ دی محمد ګل منصور صاحب سراز دے دغه راته وستا سو لیک ته سدی دغه او شروع د دغه نه بو کما نو دا کوم دغه د مالک ته ها او غالبا چې زه په داسې سیمه کې پیدا یم چې د دې دلته کوم خلک استوګ نه کوي ها او ستانه چې کوم استوګ نه کوي دا وره در چې کوم د ژوند یو شان ته ها شاید زما د خپل نه راوي د در تر ځواني کې دغه وجه کې دي ښا درد ترجمانی کیږي دغه وجه کې دي شي تاسو وای صحیح او د کله راځي لیک کوي لیک ته کله راځي کوي د 1998 راځي لیک کوي اوس په دې رستو کولونو کې ډیر زیات تاسو شهرت یا مقبولیت یا مشهورتیا په دې خلکو بزرونو کې مو په دې تیر دوه درو کولونو کې ځای جوړ کونه چرته وای دا دومره مودا منصور سي نه دا چې دا چې زه دا وښنم کتا سوور نو د کلن چې کرن خان راوتلې ده او خلکو په جندل دا وښنه زما هم په الکترونیک میډیا باندې کوم هم زما بلاګر شو دا شانت د کې شتون په ذریعہ لکه هغه کلام ولې او ته وګونو علي مخرسو غړي زیات خلک پستړم او اوس دا چې سوشل میډیا راغله نو پاره باندې څنګه نه راغلم خلکو هم صحیح صحیح سمه ده ډیر خلک هم خوښي محمد ګل منصور صاحب او زه نه غواړم چې تاسو د ستاسو د مینوالو او تاسو کم خلک چې تاسو سره مینه کوي تر منځ خند جوړ شي تاسو لیک ډیر زیات خوښي او زه غواړم او تاسو په خپل لیک کې زیاته توجه چې کم دی نو کلی کور لور پټي دې ته ورکوي څه پر تاسو راوې دا وخت دا غینه پس بیا راځو نور خبرې تاسو سره کوم محمد ګل منصور صاحب جی بس تاسو خبرې سره ته یو خبر تاسو ورم او بس دا غزل درکوم چې مننه بوي دا خو به دا شي چې زلکه دنیا واخلم دا خو به دا شي چې زلکه دنیا واخلم چې دنیا فريد ما جانان او یو تا واخلم وا وا دا ستا د تلو نه پس ژوندې یو خدا سیما دا ستا د تلو نه پس ژوندې یو خدا سیما چې سامي لاړ شي کې دې شي چې لکه تا واخلم وا وا او یو ځل به بیا درته لاس پور تکړم یو ځل به بیا درته لاس پور تکړم یا خدای یو ځل به بیا د بیلتانه درته پناه واخلم د مایوسۍ په آخري پړاو دی ودرولم د مایوسۍ په آخري پړاو دی ودرولم اوس به د چانه څه خیر یو څه دعا واخلم د مایوسۍ په آخري پړاو دی ودرولم اوس به د چانه څه خیر یو څه دعا واخلم او ما هغه پورې آزادۍ چې آبادی ترسو معنی هغه پورې آزادۍ چې آبادی ترسو چې خبر بارشي د دنیا نه بدی بیا واخلم او دای دیدار دی دا جانان دی دای درد منصورا دای دیدار دی دا جانان دی دای درد منصورا منصورا دا واخلم کدا واخلم کدا واخلم ډیر مننه ډیر ښه او تاسو دغه شعرونه دغه لیک چې یو عام انسان پکې خپل ځان ویني او هغه ته خپل غیر چاپیره د چې داسې خونه چې دغه وجه خلک د سره ډیر زیاته مینه کوي چې تاسو په شعرونو کې تاسو په لیک کې خلک خپل ځان ویني خپل چم کوسه چم مالت ویني خپل غمونه خپل دردونه پکې ویني نو دا سړي زما ژوندون دغه ده کنه عام ژوند ده کله پټه ده کله واخره بلې کله د کلیوال ژوند ده کنه
نو ظاهره خبره چې زه به د کلیوال ژوند خبره کوم، زه به د کلیوالو خلکو خبره کوم، او زیات تر پښتانه خو تا ته پته کلیوال دي. نو او که په کلي کلیوال که نه دي، په ښار کې هم ژوند کوي، خو د کلي هغه خو پاتې شوي اکثر کلو کې دي که نه. او د کلي هغه زما یو شعر چې تن مې په ښار کې و خو ذهن مې په کلي کې و، تن مې په ښار کې و خو ذهن مې په کلي کې و، دلته کې و خو مال ته زندگی کړې ده. نو ټول پښتانه دغه شان دي، نو خامخا به پکې دغه. او بل خبردار چې یو خبره زه کوم چې یو د سړي باطن زخمی وي په خپل ذات کې چې کوم دی، نو هغه دن نه خوږ وي که نه. یو بیا هغه د بهر خلکو ژوند هم احساسولی شي، هغه چې کوم دی نو هغه درد هم احساسولی شي. لکه شاعر په یو وخت کې ورور هم دی، بوره مور هم ده، بوډا هم دی، جڑا هم دی، هر قسم سیز دی که نه. دی په هر ځای کې ناستی شي، او چونکې کله چې دا نشي کولی چې یو شاعر هر طبقه کې نشي کېناستی، د هر چا په ځای هغه نشي احساسولی، نو د هغه هغه شاعري چې کمه وي هغه نه د ټول ولس دپاره وي هم نه، او هغه چې کوم دی نو هغه ټول ولس وخولی هم نه شي. نو شاید چې دغه وجه هم وي چې زه په خپل ځاني ذاتي خبره دا کوم، او ښه په ډاډ زړی کوم چې زه ښځه هم یم، زه بوډا هم یم، زه ځوان هم یم، زه جڑا هم یم، زه ډمه هم یم، زه ماشوم هم یم، زه هر څه یم. چې کوم څیزونه کوم د الله تعالی په مخلوقاتو کې چې څوک په هره طبقه کې دي، نو زه هغه ټول زه یم. چې لکه کاغه کې زه یم، نو لکه دا په زه لکه زه په هغه کې ځان شمارومه چې زه په هغه کې یم. او هم دغه وجه ده چې زه د هرې طبقې د خلکو سره کښېنم، نو هغه ما له ډېره مینه راکړي. صحیح، ډېره مینه درکړي. او ځکه خو وي که نه چې دغه شاعران، دغه ادیبان، دغه لیکوالان دا د یو کام سترګې وي، د هغوی سفیران وي، د هغوی مثبته پیغام نړۍ ته وي. نو هغه تاسو نن داره ثابته کړه په خپلو خبرو کې، تاسو وایئ چې زه هر څه، ځکه چې تاسو د هر چا بالکل. هغه ورځ ما یو ټپه کړې وه، نو هغه کې یو ټپه داسې و چې د پلار او ورور کاټ خو مې نشته، د پلار او ورور کاټ خو مې نشته، که د ګورو کاټ رانه واړې را به وړمه. د پلار او د ورور کاټ خو مې نشته، د چا کارت رانه غواړې را به وړمه؟ د ګورو، د ګورو، ګورو. صحیح، د ګورو کارت رانه غواړې را به وړمه. صحیح. څومره ته خلک غوږ نیسي ستاسو د خبرو ته؟ ور د هر چا چې کم دی نو د زړه تارونه ټچ کوي، څنګه چې رباب او د سیتار تارونه ټچ کیږي او هغې له ګوتې وړل کیږي، هغې نه خپلې خپلې آوازونه د هر چا د تره د زړه تارونه ټچ کوي. څنګه خلک خلک څه وایي منصور باره کې؟ څه وایي تا ته چې کمې له وشي سره؟ نو داسې ده چې ماته خو چې څوک میلاو شي نو ډېره زیاته مینه راکوي، که هغه زنانه دي، که هغه ماشومان دي، که ځوانان چې دي، نو خو ډېره زیاته مینه راکوي. او قسمه قسم تپوس کوي، خو یو تپوس خامخا کوي چې تا مینه کړې. دغه کوشن زما هم دغه تپوس رانه خامخا کوي. منصور مینه دې کړې ده کنه؟ منصور صاحب نو داسې چې مینه چا کړې ده؟ کم سوال چې کم طریقه شوی ده زما یو شعر چې شک کوي او بیا رانه تپوس کوي، شک کوي، شک کوي او بیا رانه تپوس کوي، هر څوک دنیا ته وخوده مې زړه. شک کوي او بیا رانه تپوس کوي، هر څوک شک کوي او بیا رانه تپوس کوي، هر څوک دنیا ته وخوده مې زړه. واه، نو د دې اوس لږ غونټه ده خبره وي. موږ په سکول کې کنه وي شعر به راته وي د دې تشریح کو لګي وته تشریح وکه. ا تشریح خدا سره چې لکه زه خو په دې خبره تر اوسه پورې ما چانه چارن ته پوسټ په انټرویو کې اسه اسه دا ما اړم غړم کړ کنه یار اسه اسه اوس زدا سم سوم چې کچره زه په دې خبره منکرې غم کنه زه تا ته دام نکوم چې یار د مور سره مینه، د پلار سره مینه، د قام ول سره خو موجوده ده کنه. خو لکه دا شخصاري ماته لکه چې څوک د چا خورنه بالکل زخم مینه کوم او ما مینه کړې، ما مینه کړې ده. صحیح، سمه ده. ته پوسونه دل ډیر زیات را روان دي دا وخت، ډیر سلامونه، ډیر مینه ده تر روانه ده. څوک سوې، څوک د ذاتی ته پوسونه هم کوي چې واځي کړې ده بچیشته ده. ته پوسونه بل اخر کې کوم ټول کا خیر کې الله کړې خیر او ژوند ژوند. خو دی وخت راته تاسو وایي تاسو په پټي باندې هم لیک کړي، تاسو د هر چا د زلو تارونه ټچ کړي دي، غیله تاسو کم نه نو مطلب هغه زیات ځان رسول خدا را ته وایي. دی وخت په پټی چې کم تاسو لیکړې په لور په لو دغه شتر تړلې کړه تاسو د شیرونو ځنه لیکړه خپل وره وینم نه نه بوي. نو دا څه ده چې یاد وي تا خدایا چې سره ته یاد در پېمو دې خو ډېری. جی جی. خدایا د قوم بچي بچي را لو جړو،
خدای د قوم بچي بچي را لوجړو خدای چې څنګه به د غربت تور بلا وتړم او ته جاړم بچي یو پړې پکور کې لرم ته جاړم بچي یو پړې پکور کې لرم او تاله ته ټال جوړ کم کزه پکې غایا وتړم او دا سی بل تاسو هم دغه چې اوس قربان پې دیو بل سره په شرم ختی وي هغه وخت نشته چې وړي به میلمانو ته وځي او مان غربت د ماشومان ورونو حق وخړو مان غربت د ماشومان ورونو حق وخړو چې د اسکول نه څنګه راشي نو پټو ته وځي نو دا څه خیر ډیر دی پکې د کلیوالي مینې اور په زړه کې بل کزما دغه راته وایه د کلیوالي مینې اور په زړه کې بل کزما د کلیوالي مینې اور په زړه کې بل کزما رومال لاولې غنامه ور باندې ګل کزما فرضی راوړي نه خپلېږي خو یو سوال کوم خدای بس د قیو فرضی راوړي خپل کزما فرضی راوړي نه خپلېږي ته شاعر فرضی راوړي نه خپلېږي خو یو سوال کوم خدای بس د قیو فرضی راوړي خپل خپل کزما ویلې واه واه ته شاعر زه یو کار خو کا ویل واه واه ته شاعر زه یو کار خو کا مال غزل ولیکه یاد پکې اور بل کزما واه ډیر ښه اخر مئن دی په خوا مې داسې متېریګا اخر مئن دی په خوا مې داسې متېریګا خازي د قبر په نازکو شوندو خپل کزما واه په خپل شوندو راته بیا چرته غزل وایا په خپل شوندو راته بیا چرته غزل وایا او هر لمحه د ژوندانه غزل غزل کزما هاي هاي ډیر ښه او منصورا زه چې د خپل کلی نه وتم ویلې منصورا در سره تلې نشم خو یاد ځان سره ملک زمو ډېر ډېر خدامه بیگاو ده په نار روانو ما ملګرو سره خدامه اور ده د هزار خان په غږ باندې کنه جی جی او دا هزار خان بختیار خټک سره سره د خدای خوشي هغه پروګرام تر هغه واستاینه پروګرام دی کو نو هغه کې هغه ویلې و او دا وره دا تاسو لیک منصور منصور صاحب وی ټاپی ډیر مشه ډیر خوري خوري ټاپی کوي تاسو منصور صاحب او وی داسې بالکل ټاپا او ردی او بیا وی زمزمہ کوي مو داسې مر حقیقت لري داسې چې ټاپو خو ما خپل چرته ډیره کم جوړه کړی دا خو کله چې ما خپل درد سو پسې کې ګوري کنه چیر پسې کې زما د ضرورت زما د درد ترجمانی کې ماته پسې کې میلا وشي نو ما خپل ځاني چوکا تلوکا تل لکه شیرونو کې هم ډیرو کې بیا مونده او په دغه کې مې هم ډیر دي بیا مونده خو په ټپه کې راته ډیر زیات لکه خو میلا وشو چې زما غې کې زما د درد ترجمانی شته نو هغه ټپې سم زما خو خوي نو دا سی پای چانس مې اوپر نیم د سی او ټریکو کا سی په غف شپ کې نو هغه بیا چې کله مارکیټ ترال نو خلکو وی چیر لکه بيدا خو خېدی خېدی او لکه دا سی مرګري او ډیر سنجیده خلک په کوم دلچسپي واغستله کله په کې بیا ما بیا هم لکه د سی دغه غاڼو چې بیا کله نزارې سوزي په زبانه بيدو او روغانی بابا د سنجیده شاعرانو په کې لکه ای سوا واسطه چې نه وی لکه دا ټیک ته لکه دا صحیح طریقې سره وکا نو اوس زما یو ټریک د ټپور روان دی ان شاء الله هغه بز په سنجیدګۍ سره کوم نور چې کم دی نه سید ما غپ لګولای دی بس سر ته سټوډیو کې نه سو چرت ستار راغست چرت سو چرت سا ناګي سره ما کړ نه کدي څه پدای کوم خدا پر چې کم دی نو دا پر ان شاء الله کم ټریک روان دی هغه بډی رضات خپ په خطرې خوي موږ د سترګې په لاوی خدا کله برازي ان شاء الله ډیر زړه نه له سروز کې ان شاء الله ریکارډ شي خیر نه له سروز کې یو تاسو د نکي فیاض الرحمن د فکر کومه هغه وی زمزمہ زګر زیدم بلې ونی در پسې داسې تاسو زلې ونی بګر زیدم لکه مجنون در پسې بالکل د دې دام ما ویلې دا خدا زما کتما کلام نه بل چاله خلک ز موسیقي سره کوم دی نو خپل کلام ما نه دی ویلې ویلې مې مخکې اوس نیکس اینده پر دا زما اراده نشته چې خپل کلام په خپل په موسیقي سره ویم که ما ویلې هم دی خو د ملګرو مې ویلې اواز ډیر خلک وچی زمزمہ په خامه خاو کینو منصور صاحب جی سب سس زمزمہ راته نه کوي لاندا اول نو تاسو چې سویا به درته کوم زویما دا دا اوس چې تاسو د ایزار خان هم تاسو بلکې زویم تاسو په خپل خوا خراته وای پرېږه مونږ له ته فرمایش نه چې کوم تاسو په یو تاسو په اواز اوس بلم یو زما یو بل ټریک را روان دی نو هغه د تاج محمد زما ډیر زیات خوښ دی هغه چې کله په دې لارو کوڅو کې کوم شعرونه ویلي دي په لیون توپ کې نو هغه زه هغه ټریکونه زما خیال چې هغه زه ورایکري کا اٹ کوم په پای کې هغه یو ما ویل او د لیونې بغیر دې دم لکه مجنون در پسې
او دا بل چې اوس کم دی نو یو دا دی چې هغه برته بار زمزمه کم لږ چې تاسو وای چې دا مننه به ما چې خپلې سترګې ستانه ویلې دلې ما چې خپلې سترګې ستانه ویلې دلې لیونه بپ دنیا نه ګرځېدلې لیونه بپ دنیا نه ګرځېدلې د دنیا تمام سختې د پماوې د دنیا تمام سختې دې پماوې ګرځېدلې خو چې تا اوچتولې لیونه بپ دنیا نه ګرځېدلې لیونه بپ دنیا نه ګرځېدلې واه ډېر ښه منصور صاحب تاسو موادم ډېر خپل ها دا یو کس ته لیکلیم دي کنه وي پته نشي زه په دې منصور صاحب بولې دومره زیات مهم یم دې دومره زیات خوښ دی دا د تبسم وزیر صاحب ته دا لیکلی دي نو زموږ تر پورته ډېر سلام ډېر مینه کتابونه مننه مننه استاد سلامونه وته چې تبسم وزیر صاحب تاسو ته هم سلامونه وي لیکوم ډېر کړه دي او لګیاي کوي هم تاسو وایي چې تقریبا یو وشکاله شو نږدې چې دا وخت راځي لیک کوي تاسو دیتم د کتاب شکل دغه زموږ ورډونکو لیدونکو ته وایي لخپلې خپلې سو کتابم لیکلي دي نویم سره روان دي بلکې کتاب کله را روان دي بالکل زما یو کتاب اوس تند او ساس کې بیا مونږ دواړه لیونی ها ته قیامت واه ته د غون والې مخر سو او کافر جانان دغه پنځه کتاب زما د شاعری راغلي دي ها او یو د تذکره زما د لری وطن یار لکه مختلف شاعران دي راو په جون جواک باندې کوم دین وړې وړې تفسیری صحیح سم ده ته د مسافرې ذکر مو کو او د ما تر غوګونو والې مخر سوا والو چې کلی دي په غوګونو والې مخر سوا بیا د مسافرو د پاره منصور صاحب جی د غوګونو والې مخر سوا دغه کتاب کې سدي دغه کې داسې کوم شعر نشته چې مونږ خدام چې هغه دغه شانت دغه کوم شعر نو سره تړلی وي چې والې مخر سوا والې مخر سوا او په یو کې دا نظم دی کنه چې دا نظم راتل ګوای دا خو ما ته به یاد نشي خو بس سې صرف هغه سرسری به ته ویم چې دا خو ژوندون دی ولګي تند دي تیریږي بخو دا خو ژوندون دی ولګي تند دي تیریږي بخو ته دا وګونو علي مخر څو ته دا وګونو علي زما غریوان چې څومره شليږي دومره شليږي بخو ته دا وګونو علي مخر څو دا نظم په کوم نه او د څه په ډیر دغه دي چې خوب کې مې چغه کړلستانه مې واغستله خوب کې مې چغه کړلستانه مې واغستله په بل وطن کې مې د خوب مسافر وستو زړه کې مې دومره جوور راوړو چې مې سوشول لاته زړه کې مې دومره جوور راوړو چې مې سوشول لاته لکه چې کلی نه مې ځان سره دل پر وست واه دی په پاکین سویر ځه او یا بل و چې تر سوچي ستا کو سکی ناستیم نو مئن نیما تر سوچي ستا کو سکی ناستیم نو مئن نیما مئنان خلق په صحرا ګرځي کو سینه ساتي او دلته کې ډیر زړونه زخمی دي ټکورونه واړي دلته کې ډیر زړونه دلته کې ډیر زړونه زخمی دي ټکورونه واړي دلته خو هسه زماره فشګي تو دینه ساتي او یاد شي بلو چې سوک به جانان په خوب کې ویني هاي توبه خدایا سوک به جانان په خوب کې ویني سوک به جانان په خوب کې ویني هاي توبه خدایا سوک به आवाज کې چې گاډه در نزیه لکه ها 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 کنه ها ها مزدور کنه اکثر وې گاډه لکه گاډه در لاړ شو ها وا بالکل بالکل یا په دغه موضوع باندې بل هم داسې رې چې هوای محسن خپل جانان په خوب کې ویني وای ما سینه ک خپل جانان په خوب کې ویني قسم په خوده ک سوګ د خوبه خولې شما او دا سیدا کی تر تړلې پر شهر هم داسې دي چې ما چې په خوب کې تلې دی او راي خړې وم ما چې په خوب کې تلې دی او راي خړې وم دا کسر مې ډېر مو دوران وکړ نه زل بیا و او زما د ژوند نه نه دا زل بیا و ما چې په خوب کې تلې دی او راي خړې وم ما چې په خوب کې تلې دی او راي خړې وم دا کسر مې ډېر مو دوران وکړ
او زما د ژوند په خاطر سره د ځان بیا کړم، زما د ژوند په خاطر سره د ځان بیا کړم، زما د ژوند سره د سړلو به جانان وکړم. مننه منظور صاحب. دا خو ګوره دې کم نه، نو دا خبره چې مونږ داسې وچیړلو غونته داسې فرج کوسی نه پرېوتې نه صحیح، مسافری هم کړې ده او مسافر چې کم نه، نو او مسافر یم د وطن پسې مې زړه چوي او دغه شان ته کرم خان نه مې ورته ویل تا زه کرم خان څخه کوم کړه، کرم خان سره تړلې هم یا د پښتنه لرم او مسافر په اړه سړي کړې دي جی. نو مسافر هغه مسافر چې کم په دوبه او په قطر او دوحه جی، هغه مسافر کوم چې په سعودي کې دی، په دوبه کې دی، په قطر کې دوه کریډر په سختو کې ژوند کوي. ما په یو ویډیو م جوړ کړو یو وکاله مخ بیا مې په قرون مې بیا شیر کړو خو په صدا ده تاسو چې سړي کړی تاسو ته غلک کوته او سو شیر نه وته وای مسافر ته ټول مسافر ته دالې تاسو ته خو ما وې هم نو نو خو چې دغه شیر نه ما ته وې هم خو چې ډېر قدر ته خوګ د مال سر و خیر تل خو با ډیر قدر ته خوګ د مال سر و خیر تل خو بزړه ور پسې مخره مسافر خیر تل خو با کانو بوټو هم غختل چې ډیر ډیر یار ته وګورم، کانو بوټو هم غختل چې ډیر ډیر یار ته وګورم او ډیر کخ په نیولې مازی ګرو خیر تل خو با نو دا چې ډیر په حال په ذهن دا چې لکه بن غو نیم دی صحیح. تاسو تاسو په خپل ډیر مسافر پوي ګو تاسو مونږ لارې نه روان کړې رام واستې دلته کې انا صاحب هم کینو لې کېمرې ته او تاسو نو ډیر مننه کوم تاسو ما سره لفظونه نشته چې تاسو په کوم لفظونو کې ستاینه مننه ادا کوم خو بیا هم مونږ پوي ګو په دې باندې ځکه چې کتابونه چې مونږ پرون مونږ دا خبره کړه تاسو سره چې کله زیاده خلکو ذاتی ژوند چېړل نه ښه کنه ذاتی ژوند چا چېړل نه ښه او دا سره چې شاعر کم یا فنکار داغه ذاتی جون داغه دا ذاتی نه وی هغه د ولس ها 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 دې بار ټیم خام خط ولس جواب ته ځان ریډی ساتي دا قسم حالات ځان هم ریډی ساتي خپل ذاتی جون چې کم ده دا به هم چې سوی نو هغه خام خط داغه په جون کې وی صحیح صحیح نو خبر نه صحیح اوس دلته یو میسج راغې نه پوهیږم چې چارو لګو خو دا تاسو کوی د سواد په حالاتو په ورته وای چې نظر واچي د سوات حالات باندې خو دا سید چې لکه موجوده حالات کوم دي موجوده حالات تیر شوی حالات سپتیر شو د سوات خلک خو دا سید چې په کله کې دلته د والی سوات حکومت نو ویلې کې دا چې د ټول ایشیا کې کوم دی نو د ټول نه زیات تعلیم په سوات کې او د ټول نه زیات امن هم دلته بالکل نو بیا خو په وخت په وخت نو په هغه وجه باندې د سوات خلک دي په پښتنو کې زه خبر ډیر زیات کوم نو مې بیا متاثر کوم چې که زمانه څوک ته پوښتنه کوي چې د ټول نه نر او پښتانه خلک څوک دي کنه ها په پښتنو کې جی او دا خبر دا اول واځي کوم چې زمانه پاره سوات مردان کابل یو ځای بل ځای کوم دي نو دا یو دي څنګه چې ماته سوات ته دا سره تر ټول ځای نه دي خوري دي نه کی چې زلکا د پښتنو په علاقو کې وې شو کوم که زمانه څوک دا ته پوښتنه کوي چې په سوات کې په پښتنو کې ټول نه نر او ننګي کلی خلک څوک نه زبوته چې سواتیان سواتیان ټول نه پښتانه خو کدا ته پوسره نو چې ټول نه بیکار سوتي نو بیا به هم سوچ کوم او هم وته سواتیان هو بلی هغه څنګه دا اوس واضحه کې ډیرو خلکو ذهن کې پښتانه راځي دا او واضحه کې منصور صاحب سواتیان دي داسې کنه چې سورتوي چې دی لکه تاسو ته وایي چې دلته کې تعلیم شته دی په پښتانه په نورو علاقو کې دلته کې خلک چې کوم پښتانه دا تعلیم اپته تعلیم په کېدلته ډیر د والی سواد د وخت نه خدای پاک جوړ جنتونو ورکی نو په هغه وجه چې کم دینو دلته پښتانه چې کم دینو د نورو پښتنو نه لګ دغه دی لګ مخ کې دی لګ اډوانس پورته زده وي او موجوده حالات کې سواد ډیر زیات خېسته دي الحمدلله دلته ډیر زیات امن دی او صدا سے مسئلہ پر کڈی عمر شو پیاس سے زفر سے تاسو نمائنده ملګری هغه ته هم پته تاسو وخت وخت رپورٹ درځم بدل ته کډیر زیات امن دی الحمدللہ زمګه توقع نه لکه مطلب چې وس خره صحیح سواد ډیر زیات دا کس چې کوم پختن را دیګلم اک پختن هغه سره غتړل رولې غلې د سواد په خرابو حالات ډیر خلکو بلی درې په سکرین باندې رااله هغه پختن په سکرین باندې رااله تاسو کوم ځکه او په اسکایپ باندې رااله کده وی د سواد چې کله حالات خرابو هغه حالات باندې تاسو هغه چې تاسو کوم لیکل دا هغه ویراته کله ګویل غواړ او هغه کتاب ته اجازه درکې حالات ته اجازه درکې نو الله وای او یاد دی تا
نه بالکل ول نه خو هغه نظم دی چې اوس پیسې هم نه پوهېږم خدایا. هغه نو مخکې چې هغه ولاړ یو څوک ژوندي سړي له قبر کني لکه چې نن خدا اسمان را غورځېدو یاره ده. دا حقیقت کې شو چې لکه چې نن خدا اسمان را غورځېدو یاره ده، نن یې آواز یو بابا بچی له قبر کني. او دوی چې کوم نظم وای نو هغه خو زما په خیال له ګوګل دی که تاسو وایې بیا به ووایم. هم وی وایې وی وایې ترنم کې ویلې چې ترنم کې وایې نه ترنم کې ناسې ده. سمه ده، سلا ده، سلا ده. څنګه تاسو حالات ایجاد در کې اوس اوس په هیڅ هم نه پوهېږم خدایا، نور د چانه نه یېرېږم خدایا. دا څنګه دی په مونږ ځان کړو نا خبرې لای دا مونږ د بندیان نه د سره الهي چا چې داستا د خدای نه بغاوت کړی دی هغه راغونی سه چې چا پکې خیانت کړی دی. څومره لاشونه ورک شو، څومره جنازې وکړې، زما وطن کې زړونه اور او لمبې وکړې. زه څه سوال نه کوم، زه خپله خواري کوم، زه خار ته لاړ شم، بچو له مزدوري کوم، نه د چا غېږ له راشم، نه خو د چا خپو له راشم، ماښام په سترو وینو کې رنګ خپلو بچو له راشم. نو په دغه خلکو خو چا زیره د جنت کړی دی، یو خوا نیلام شوم او بل خوا مې قیمت کړی دی. دلته د زړه د خوږېدو یو بل منظر را یاد شو، د لالا سوی برید د خور د زړه پر هر را یاد شو. نو د دغه زخم د ټکور څه لږ مرهم خوراکه چې زغملی شو خدای دومره غم خوراکه. زه دې تر بیل کړم، هغه دې بې اسرې پرېښو دی، زما تور سرې دې بې کوره بې اجرې پرېښو دی، زما د ګل په شانتې خور دې په خیمه دې را کړه، وی زما بوډۍ زی په مور دې په خیمه دې را کړه. اول ته دې بیا د بې زمیرو په ولقه کې ورکړې، د ماشې تیغ غوندې پر اونه دې پنجره کې ورکړې. نو غلا پسې هم پسې قرض کوي، دوی په ځان ظلم فرض کړی دی، خپل فرض کوي. نو زه په آرام به چېرته وکړم، میشته او که نه دا ستا کتاب کې صدا منټکې شته او که نه، که چې رشته نو بیا شیخ ولې او ټوپک پېژني په ساد وختې توره پېژني که اوتک پېژني. او چې مورې ما بچ که دا آواز د زړه نه چېرته وځي، دې ماشوم معصوم انداز د زړه نه چېرته وځي، که مورې دې بچ کوي هلته تې دوه نور ډوبېږي، او کور ډوب شوی دی خو دلته یې بیا کور ډوبېږي. نو دغه مقام خو بیا بېخي د زړه نه اور باسي، او مورې ته ګوته خلاصوي او بچي نور باسي. نو ستا په دنیا د ازمودو دپاره مونږ پیدا یو، د سیلابونو زلزلو دپاره مونږ پیدا یو، د توپ او ټینګ د دماکو دپاره مونږ پیدا یو. نو بیا وایي چې کمی هر څومره خپل بچي نه هر لیدلی نه شو، خو بیا مې هم پردي کورونه ورانولی نه شو. نه مې د چا سره پریب، نه څه دوکه وکړله، نه مې غلا وکړه، نه د چا نه مې ډاکه وکړله. ما په پریب نه په دوکه نه په ټګۍ پیدا کړه، او ما ګورده خرڅه کړه، بچوله مې ډوډۍ پیدا کړه. زه دغه چم، زه دغه لار مایوسه کړی یم، زه دغه کلي دغه ښار مایوسه کړی یم، زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم، او زه د دې خاورې هر واکدار مایوسه کړی یم. که دنیا وه خو مې د سترګو نه دنیا ورکوه. څو ورځې مخکې یو ماشومه لور زما ورکوه، زخمي زخمي چاره کور په خوا کې پرېښودله، د کور خوا څه چې د کور په خوا کې پرېښودله، درې ورځې پس دا ستا دنیا یې تا ته پاتې کړله، خدای د غم لویه قصه یې ما ته پاتې کړله. زما ګورده خو بیا هم یو څو پیسې وکړې، زما بچوله د یو څو ورځو دانې وکړې، خو د ماشومې لور ګورده رانه پسې کې لاړه. انسانیت چل شو، غنه یې پخ پکې لاړه. دلته مې زړه پرېوته، دلته کې جړه راغله، او مال په ټول انسانیت پورې خندا راغله، چې کپن په مړونې په ژوندونې بستر هم نه و، او بیا مې صادر کې خوله خو صادر هم نه و. پورته اسمان ته په کتو باندې مجبور شوم، الهي ستانه په ګیلو باندې مجبور شوم، خو ایمان لرم او بیا ستانه به ګیله نه کوم، خو ایمان لرم او بیا ستانه به ګیله نه کوم، نه مړ مینه کوم او د جانانه به ګیله نه کوم. نمر مینه کوم، جانانه بغیله نه کوم، حد دې کړم مینه کوم او جانانه بغیله نه کوم، جانانه بغیله نه کوم، حد دې کړ دې منصور صاحب. هر لخونه مننه کوشش نه کړای او زه کړې دې ټولې خبرې او د غشانت خړې دردوي. او جی ها راځم دا موضوع بلګه بدل کو، زبا ما خبر اړو نه راله بلاست روستم منصور صاحب ودا سي کم نه پجړا دته نه شمه ما سره کم نه نه نو دا غدا دي چې مشایرو لزه پروګرامون لزه مشایرو ل بالکل زما او دا سي مو کچره ته کلمه لاو شي. خدا سي چې زما جون عام جون نه کنه، چر پټي کې واخري بلی او چرتا غم خادي ولې تل او چرتا سو
نو پاره وجه باندې مخلګه کم دراته موکا کم دراته او تا تاسو کله نو کوم منصور صاحب دغه یو شاعر نوی چا تاسو کو چا تاسو کو پور تراغي وخزي وته وی چې ځان سره د سر وړي نیغه وته جیب روز پړ دی وی خزي مونږ کو چې شیر وای نو خلک را د سر بوا واته نو ځان سره می وا وارو کته تاسو کوم منصور د کورن غری څنګه روان دي ماشومانو بچیانو د خلونو خويندو تعلیم سر دکړي دغه دغه ژوند په دغه حساب سره څنګه مالی لحاظ سره څنګه روان دي منصور صاحب الحمدلله دا څه چې دنیا په چا پوره کړي نه چیر لکه سوق به پوره کی کدار چا سرار سومره جو خاغه لاغینه پس نور هم ډیر سواړي خو زما ژوند چې دین الحمدلله خره دا څه چې یو دکان هم لیپ ټاپ ولرم ها ډیر ښه ورونه می پکې وی او بس او یو لکه ما بس دا څه پر کړم چې بس د کور دا کار کو چرته سو واس کی لو سکوا خما خري وو کنه او دا څه هم د چې لکه دکان ته پسیم سو پیر راغله ما چرته نو بیا را ته چې تدل تمه راځه نو زور تم چې لکه ولي نو وی چې لکه ته چې راشه نو ته خلک راشه نو زمون هم د کار وباسي او هر څه د کار وباسي یو چې زم چې تاسو وای چې مرز نو زما د کوم خار خوخت زما غزانه کله خوخت او تاسو تاسو الحمدلله ژوند روان دی خله مطمئن یې او الحمدلله بالکل صحیح الله تعالی سمدا لیپ ټاپ دکان دی لیپ ټاپ پکې نیوی که زړی پکې اسی تا ته پوه دنو کوم څه داسې یاره ما خو ډیر عمر لیدل نه دلته موږ اورې صحیح یو پکې ارخ اسمه پکې صحیح ها د لیپ ټاپ او ذکر مو کو د کمپیوټر ذکر مو کو ډیجیټل ایج دا خبر وی ماډرن ایج کنه او د ماشین ایج د ماشین دور دا وخت تاسو وای تاسو کتابونه لیکري دی او دغه کتابونه آی تاسو وکیل صاحب جی په سلور 15 کال ما د لیپ ټاپ کار خو کو په دکان کې ناس یم ها کاریګر لسر اړم سر اړم کومال وینډو کولم ناراضی سلور 15 کال کې ما دومره سیس دا نغړو خو په دې خو پوهه کنه چې سمره مهمه شی دی د لیپ ټاپ او خلک زیات ګوري او اوس خلک کتابونه هم چې کم نه نو ای بوکس ګوري الکترونیکس بوک ګوري الکترونیک کتابونه بالکل او جو خپل کتابونه باندې کوم دا سوچ کړی چې دا کم چې کم نه الکترونیک کتابونه په انټرنیټ باندې پراته وي او خلک ګوري اخلي کنه یار د څه چې زما کتابونه چې کم دي نو الحمدلله خپل اید د یو کتاب پنځم ایډیشن راغی د بل پنځم راغی د بل نهم لسم راغی کنه دا یو یو ایډیشن کې چې کم نه درې درې نیم زره کتاب 2000 کنه دا چې چاپ شوی نو هغه خاصم خلک هغه چا خبره مارکیټ ښه دی الحمدلله ته او اسه منصور صاحب په خوا با لیک نو مطلب خلکو به کتابونه نه چاپ کېدل بیا کتابونه چاپ کېدل شروع شو اوس دا هغه چاپ سره سره چې کم نه کتابونه لګیا دي انټرنیټ ته خېجلې خېجولې کې دا د جدید دور تقاضا ده دغه غوښتنه نو آیا دغه باندې سوچ کړی د مار پښتنې مقصد دغه او جو ابل ورځ یو ملګری سره دا خبره کوله چې دا سه پی ډی اف بکو سه خبره کوله چې ویب سټ ول کوله پای کې بیا پراته ملایوي ته هم چرته دینو ځان به کوله نو ان شاء الله پاره باندې کار کوو که خیر ها پاره باندې کار کوي سي دا یو خو سوچ دی دغه شانتي په دې باندې ټول هغه لیکوالان هغه چې چا دغه لیک کړی دا غوړ دستا سوچ کم نه نو او بالکل ډیر کسان اکثر وي چې را ماته کتاب ملاونو شو زه په انګلند کې یا ز جرمني کې یا بل زما مړ خو چې دې زما کتاب غواړي په کار کې دې ته ملاو شي نو بیا چاته اکثر تصویره وبا سما غو ته ولېګه ما یا سیاست دي کل کل وشي کنه په ګران کار وي کنه صحیح ګران کار دي انشاء الله او تاسو په ذهن کې هم دا مطلب دا دی چې په پایپ لاین کې دا خبر او کنن نینو سبا که سبا نینو بل سبا انشاء الله او خام خاب انشاء الله دا کو دنیا په ګډ ګډ کې د منصور صاحب لیک ته بچ کم نه نو خلک به تر صحیح کولی شي رسیدې به شي وتا ډیر خلک تاسو سونه کوي خبره ډیر شي وی د منصور صاحب نه سا او وره وراته او وی خپه جذبه کې دراته وي جذبه کې خو بدر ته دا وې مچې وېلې په هم د اور په مینس کې شپې دی وکړي ویلې په هم د اروپا مینس کې شپې دی وکړې بس کو د شکنډي رښو ګیرې دی وکړې د خپلې مینې د نشې نه یې محروم کړم او د خپلې مینې د نشې نه یې محروم کړم او ویلې ستاسو قسم وی کنه شې دی وکړې چې په جونګړ کې مې ډډ شو پټکو د شو چې په جونګړ کې مې ډډ شو پټکو د شو بیا چې راوي خښو ویلې سم مزې دی وکړې او د خپلې مینې د اجازه یې ده په خپل ها ډېر
لخپل مين له اجازه یې ریده په خپل ویلې ما خو به تبا کې که خیرې دی وکړې د کور رقیب د خدای سره د خطر وو د کور رقیب د خدای سره د خطر وو او څنګه زمونږ د تقدیرونو فیصله دی وکړې د کور رقیب د خدای سره د خطر وو څنګه زمونږ د تقدیرونو فیصله دی وکړې او تا پکې هم چرته سوبایل کرو زړرالې تاپکه هم چرته سوبایل کرو زړه رالی دا چې زما د ارمانونو جنازې دی وکړي تاپکه هم چرته سوبایل کرو زړه رالی تاپکه هم چرته سوبایل کرو زړه رالی دا چې زما د ارمانونو جنازې دی وکړي او منصور زړه به دغه خطب اخ نه کوي منصور زړه به دغه خطب اخ نه کوي د عشق قانون به درنه مات شي کېلې دی وکړي ډیر خولي منصور صاحب که پوښتنه دا وکړم تاسو وړاندې کرن خان ذکر هم وکړ چې کرن خان کله نه راوتل کرن خان خو ډېر لوی نوم دی په پښتو میوزیک کې موسیقي کې نن سبا بالکل او کتي شي زموږ ته تاسو کرن خان یاد کو نو دا سیدا چې زما ژوند چې کوم دی نو د کرن خان د ذکر نه بغیر زما هر څه نیمګړی دی یوازې دا نه چې هغه زما هغه یو د انسانو کنه دی خدای دې ساتي ژوند دې ساتي امين چې هغه زما کپړو ته نه دي کتلی هغه زما سپلو ته نه دي کتلی او بس زه په ضرب پر نیولای ما او ان تر دې ته تاسو غټ خبر داو کوم کزه ژوندې هم یم نو دا غټ دار دی زما ذاتی ژوند کې دا غټ غټ کردار دی لکه زه به دا خبر وکم چې زما سوخ کې ډاکټر وی چې لکه دا یو ګورده ختمه ده کنه ګورده ختمه دي زما ذات تور نو کرن د ټول اول پاسې یو ګورده زور کوم کرن خان کرن خان هغه وی چې ګورده زور کوم او خو په خنده سره وی چې زه به ژوندې مو دا به زما د ګورده د لاس نه مو نه زما ذاتی ژوند کې دا هم ډیر لوی کردار دی زما ژوند ذاتی ژوند هم پنی ژوند هم زما هر څه د کرن خان د ذکر نه بغیر ډیر نه مګړي کرن خان یو ډیر لوی نوم دی کرن خان یو ښه انسان هم دی او مینه ناک انسان او هغه د شخصیت هم ډیر لوی دی ډیر لوی دی مانه ګیله من دی هغه ولي زه بس یو هفته له پاکستان ته درغلی وم او هغه سره مې ملاقات نه وکړ ما ته ویلي چې دا بدل بدل اخلم نو خپه دی رانه خو ته مړ خو یې کنه وکیل جان خامخا غوړ نه چې سړی بره دا کو څنګه ما خو دې اخنه بخره مې ته وغوښته خو ما ته نه کیږي تا نه بدل بس وس وخرا غه کنه اوس خپل خبره کولای شي تاسو نه بس ما خبره اوس کا کوم ما او خپل وضاحت دی وکړ هغه ما ته ویل چې نه یو امریکای ته بدل زما تاسو سره نه ملایي دا بدل بدل اخلم کنه نو ما دې بیمار شوی وم بل ورځم ما ته هم پرون بل ټلیفون کړو نو په سختۍ سره مې چې راغلی نو داریک بدل تر راځي زه بل ورځم انشاء الله تاسو وکالت ورته مو کوم بس دا خو بیا تر باندې الله خدای پاک کړو بس الله دې وکړي چې دا سوي شو ډیر چې کم نن په سختۍ سره ته پریدم دینه ما ته بدل بدل اخلم خو کرن خان کوم کلام ویلی تاسو کلامونه تاسو نظمونه تاسو شعرونه کلام کرن خان کرن خان بالکل زما ډیر کلامونه هغه ویلي کم یو چې تاسو خو هغه بکراته یو وای چې کم کرن خان سی ویلي کرن خان صاحب چې کوم کلامونه وینه هغه خو ډیر په خوږ سوچ دغه اخر د چاچا نه وجب پرې کوم جانانا ستانه بسنګ د خلکو سترګاړوم جانانا په ټول وطن دي دن سلوي شو د دې نه علاوه چې کوم دینو دا بل چې تاسو تر غونواله مخر سو دغه هم ډیر زیات تغه شو مخال افغانستان تر په واډوم پی هغه راست او دویم ارمانی کور کې اوسېږي ارمانی کور تر راځي ارمانی کور کې اوسېږي ارمانی کور تر راځي دغه راته وایي ارمانی کور کې سیګی ارمانی کور تر راځي ځینی خلک به ته پوسه د زړګي کور تر راځي هغه وسوم لار ته ګوري هغه وسوم دغه وای زبم مړیم زبنیم چې هغه کور تر راځي او خپل بچي ورته داسې د پردی په شانتي ګوري څوک چې مونږ غوندې ملګرو ارزي کور تر راځي دروازه راته لر کړ ویلې مور درته وسه د پدینې مونږ مشکو خلې ونی کور تر راځي او خپی یو بل نتاویگی کل پاسی کل کینی خپی یو بل نتاویگی کل پاسی کل کینی چاچی یو داو کی بیللی بیزوانی کور ترازی چاچی یو داو کی بیللی بیزوانی کور ترازی او خپی یو بل نتاویگی کل پاسی کل کینی چاچی یو داو کی بیللی بیزوانی کور ترازی سنگ دزرن اپا میوزی آغا پیغل چه ویلی سنگ دزرن اپا میوزی آغا پیغل چه ویلی سنگ دزرن اپا میوزی آغا پیغل چه ویلی زد مړشم کاغه می په مرګي کور تر راځي او چې د مینې ناکامي د خپل کلی نه بهر کې هغه خلک سجوند دی بس ژوند دی کور تر راځي ډیر او ستاسو سر کلی کې نشته ستاسو منصور چې چر تر راشي
د خپل کور د تلو نه مخکې په خاني کور ته راغی. واه ډېر اعلی. او بل ته مینه مې څه وکړه، خو خپله تباهي مې وکړه. او اوس هم یو نظم را روان را په آواز باندې جی غږ باندې. ها بس جوړ شوي ورته نه وو چې هغه ما نه خویر دی. بهرحال اولنۍ مطلب یې څه داسې دی چې زه چې دې ورټلم بیا رانه روانه شولې. زه چې دې ورټلم بیا رانه روانه شولې. زه چې دې ورټلم بیا رانه روانه شولې. څنګه به خبرېږم چې په خپل کړې پیمانه شولې. ستا په ما زړه نه سي تا په ما. زه چې دې ورټلم بیا رانه روانه شولې. څنګه به خبرېږم چې په خپل کړو پیمانه شولې. تا په ما زړه نه سي زه تا له جړا نه ده. تا په ما زړه نه سي تا له جړا نه ده. تا په ما زړه نه سي تا له جړا نه درتله. زب ان شاء الله قاضي دا برازي موږ د سترګې په لار باندې کرن خان سي په غږ باندې او منصور سي ورته کې شاو کړو. بس ډېر زر موږ هم دغه سترګې په لار کرن خان نه علاوه تاسو نظمونه تاسو کلامونه تاسو شعرونه تاسو غزلې تاسو ټپې چې کوم تاسو لیکلي دي کوم کوم هنرمندانو ویلي دي او آیا کوم داسې ارمان هم شته چې د منصور سي کلام پلاني هنرمند وو په پلاني ځای کې په پلاني سټوډیو کې؟ ستاسو आवाज کټ شو. ستاسو په سوال پور پوی نه شم منصور صاحب. مې د کرن خان نو بخیر خیر ده. ستاسو आवाज کټ شو. زه به دوباره وکړم په پښتنه به دوباره وکړم. مې د کرن خان صاحب نه علاوه نور کوم هنرمندان ستاسو نظمونه شعرونه کلامونه غزلې ویلې دي کدا راته وای بیا دا غینه پښتنه په پښتنه کوم ده سرپړ دي دا غي بالکل زما په خیال په پښتو ژبه کې بداش څوک نه پاتې شوی چې زما سره سره کلام وای نه وای تقریبا ټول وای دي ټول وای دي او خو په شعر ته چې هغه خلک چې څو په شعر کوي چې په شعر کوي بچا جی هارون بچا هارون بچا نه دی ویلي رابطه مو ډیره خدای دغه سره او خامخا دی بل ته پوس پختنه ډیره کو خو زما په خیال دی البوم کې سیدا چې نه دی ویلي البته سکلامونه زما په خیال چې مخ کې اغستی وو اغستی دی لکه سیدا چې اغستی ویلي لاله لا ویلی نه اسی که تاسو بچا جی ته چې مال خپل یو نظم یا کلام راکې او زه ته وایم کم یو بوت ورکو اسی تاسو به تاسو به لپاره کم یو نظم په اسه هم د شعرونو د غزلې د ټپې د ټول تاسو کې د تاسو بچو په شان سم ته پاګوي خو بیا هم یاره د څه خو تخصص خو می چرته نه دی کړی. ها دا سوچ هم نه لري کړی صحیح. د څه تخصص خو می چرته نه دی کړی کم کلام دی وخت کې ذهن کې کوم کلام درته راځي دي چې تاسو موږ ولیدونکو لیدونکو خپل مینوال سره شریک کړئ. یو کلام خو درته دا ویم چې مخ ته ښکار کړم چې ښکلا درته حیران کړم. مخ ته ښکار کړم چې ښکلا درته حیران کړم. مخ ته ښکار کړم چې ښکلا درته حیران کړم. سترګې دې خپل کم چې رڼا درته حیران کړم. او اجازه ته کې تصویر دې ورته وخایم. اجازه اجازه تو کچ تصویر دی ورته وخایم. اجازه تو کچ دنیا درته حیران کما. واه ډیر ښه. او تا خیر یو کچ په ما یا سر څنګه کیږي. ته خیر یو کچ په ما یا سر څنګه کیږي. خیر یو کچ په ما یا سر څنګه کیږي. ته خیر یو کچ دعا درته حیران کما. واه ډیر ښه. ته خیر یو کچ په ما یا سر څنګه کیږي. ته خیر یو کچ دعا درته حیران کما. اها کني مسام او تل خو واپس براشي. اها کنی ما سامې او تل خو واپس براشي. ته تش आवाज راکه چې صادر ته حیرانه کما. او ته مانه خامخه په خپل وسن خبرې غواړي. اها ته مانه خامخه په خپل وسن خبرې غواړي. بدر جمال خامخه حاضر ته حیرانه کما. واه او منصوره سره دې د خپل لاس بیا غر کما. منصوره سره دې د خپل لاس بیا غر کما. منصوره ولې هغه بیا درته حیرانه کما. واه ډیر ښه ډیر خپل ډیر لا منصور صاحب پروگرام وخت هم یو څو منټو کې سره رسیدون کې دي. خو تاسو مسافرۍ هم کړی دا د مسافرۍ راز شپې هم تاسو دیدلې په خارج کې چې تاسو غونته مسافر وي مزدور ولزي د خجوند په تکل باندې زي هغه د خپل جیب ژوندې ساتلو د خپل کام ژوندې ساتلو لپاره څنګه چې تاسو په وطن باندې لګیا یې خپل حالې ځلې کوي نو په خارج کې هم دغه شانت د خپل جیب د خپل کلتور د خپل خلکو د خپل اغی د نمائندګۍ لپاره تاسو آلته به هم دغه نمائندګۍ کوله کنه مطلب چې دلته راځل ته ډیره زیاته ډیره زیاته او دومره لری لری او دومره په تکلیفونو په پروګرامونو لته لوتې تپوسه مکو. او آلته کې خو کمیو نو د زنګلونو کې براوانو شاعرانو ته به ځان رسو دسه باقاعده ډیره غټه غټه ټولنې زمونږ وي. ها
او ډېر فخ استادان هلته کې موجود وو. نو هلته کې د دې ځای نه زیاتې حالې ځلې چې کوم دننه مسافرۍ کې کولې صحیح ډېرې زیاتې حالې ځلې مو په مسافرۍ کې کړې دي د پښتو ادب او د پښتو پرمختګ دپاره، او بلکې د هغه ځای نه ما لار څه زده کړې هم دي چې ژبه څنګه مخ په وړاندې ځي، سنجیدګي څه ته وایي، شاعري څه ته وایي. ما ته هلته کې خدای پاک داسې استادان راکړو چې لکه اعجاز خټک، الیاس تلوال، خالد اسرت، ممتاز اورنگزیب، پلی زبان، عبید نور علی شاه کاروان کنه، او سلطان باشخیل پریده وغیرہ وغیرہ، لکه سنومونه برانه پاتې کیږي. خامخا ځکه چې دلته کې زما بلا استادان لرم، نو صورتي مال دغه خلق خو دې راکړو چې تاسو ټول پیژنې هم زما دلوی نمونه دی. بالکل بشکا تاسو کوم نمونه وا نو دغه خلق په غیر کې چې کوم نه ما بیا زرالو شوی ما ها، نو چانه می خجونی زده کړی، چانه می شعر زده کړی، چانه می سن سمې زده کړی دي صحیح. نو زما خوش قسمتي هم دغه وا، خوش قسمتي هم دغه وا. یو ورته پوس کی چې د افغانستان په حالاتو باندې خصوصا په دې چې ته ویل کړی د افغانستان په حالاتو باندې، خو ما د وخت نه لیکل چې کوم دي ډیر زیات کړی دي. دا څه کوم دي کې نظم کوم بل دا ته یاد وي چې داسې اوس که را یادومه نو را یاد خو به راته نه شي، خو د افغانستان د افغانستان نه زیان ځان بیرول یو پښتون ما په خیال لاسې خبره وای. افغانستان نمونږ ویل نه یو، د هغوی درد زمونږ یو، زمونږ خبره یې وله. که زه سوات خبره کوم پاکې کابل راځي، که کابل خبره کوم پاکې سوات راځي، نو دا ټول اکثر چې په حالاتو مونږ څومره لیکلي کړي دي که نه، نو زمونږ ذهن کې د افغانستان تصویر دی. د حالاتو چې څومره زمونږ لیکونه شوي دي که نه، چې کله نه یې پرېښو د باور او کسه وایي وژني، هغه د امن نوم اخیستې خامخا یې وژني. ښکلې ډرامه ده، خو د یو کردار یې ډېر ښه په کړم ګوره پښتون څه پکې وژني، په رښتیا یې وژني. د دغه یارې نه، د دغه یارې چې سزا یې پکې روغ پاتې نه شي، اوس یې تیارو ته نه راکاږي، په رڼا یې وژني. نو داسې ډېر لیکونه چې کله هم په حالاتو کم دی. نو حالانکه زما یو شعر و چې اکثر زیم چې زما شان لیونی چې په حالاتو غزل لیکي، زما شان لیونی چې په حالاتو غزل لیکي، نو پوه شه چې چرته رسیدلی به حالات وي، چرته رسیدلی به حالات وي. او نو چې پښتون وي او د پښتو دعوه کوي، د ژبې دعوه کوي، د پښتنو دعوه کوي، نو د افغانستان په حواله به هغه خامخا شعر لیکلی، شعر به لیکلی وي. او کرن خان هم وي کنه، کرن خان وی توبه توبه ده، او وی چې ملي دلې د جانان د مخ سیره ده، او وی په تور خم اوړه مخېسته کابل ته زما نه، او توبه توبه ده. بالکل بالکل. نه خو خیر دغه خلک زمونږه دغه مونږ یو خلک نو بشګه ها پروګرام وخت هم بالکل سره رسیدلی دی. محمد ګل منصور سیو او خبرې ډېرې پاتې شوې، ډېرې مونږ هم کړلې، او ډېرې خبرې پاتې شوې، ډېرې پوښتنې تاسو لپاره راغلې وې، ډېره مینه راغلې وه. تاسو ته به اجازت هم درکوم، خو غواړم چې پتلو تلو کې یو څو شعرونو سره بس د ډیوې اورېدونکي لیدونکي خپل مینهوال پرې دی، بس هغې ترې ټول ترې ډالې وي. دا وخت چې څومره اورېدونکي لیدونکي مونږ زړه راله درد ونیو، زړه راله ارمان ونیو، زړه رااله درد ونیو، زړه رااله ارمان ونیو، ما در لزنه نیو، تا رااله گریوان ونیو. او ما په خالی غیږه بس کول خدا می وکړو، ما په خالی غیږه بس کول خدا می وکړو، لډیر درد می په لاسو کې خپل ځان ونیو. روایت دا دی چې عاشق زی د صحرا په دوری، زما محبوبی ما نه مخ کې بیابان ونیو، او زما د درد مزه یې ولید په ژوند پوه شو، هغه بیمینې سړی هم ځان له جانان ونیو. او زه چې ماوی سکړم زمکی نه، زه نور اوچت شوم، زه چې ماوی سکړم زمکی نه نور هم اوچت شوم، ما زمکه پرېښودله، پورته مې اسمان ونیو، او زما په مخ به د سپېړې خواب ضرور جوړېدو، زما په مخ به د سپېړې خواب ضرور جوړېدو، ما د لمنې نه د دې دور انسان ونیو. او بیګا مې خوب کې، بیګا مې خوب لیده چې راغله د اور پرښتہ، بیګا مې خوب لیده چې راغله د اور پرښتہ، راتله راتله زر یې د مټه مسلمان ونیو. واه. او ته به دغه سوال جواب منصور له څور کوي؟
ته به دغه سوال جواب مونږ دغه سوال جواب دنیا له سور کوي ته به دغه سوال جواب دنیا له سور کوي چې د په کوم جرم په اور کې منصور جان ونی او ډیر ډیر خپل ډیر خپل ډیر مننه ډیر مننه منصور صاحب محمد ګل منصور صاحب تاسو ډیر مننه تاسو دی ته وخت ورکړ سره خبرې ترې وکړي او ډیر خبرې پاتې شي په نور پروګرامونو کې سره بیا کو او تاسو چې کوم لیک ته هغه خلک وخی تاسو په خپل لیک کې د ټول پښتون کام د خپل سیمې د خپل علاقې نمائندګي کوي او پښتانم خوښوي په پښتنو کې مشهور یې نو دغه مقام الله درکړي ډیر مننه کوم تاسو چې موږ سره خبرې ترې وکړي موږ تم وخت راکړي او جهان مننه تاسو ټول مننه ډیر مننه کوم لیدونکو هم دا و د نن ورځې دیوا ستوري خبرونه تاسو واشنگتن ڈی سی نه کتل محمد ګل منصور صاحب مو ورده غن مزمونه وردل شیرونه مو وردل غزل هم تی ورده او د ډیرو اوریدونکو لیدونکو په فرمایش او غوښتنه باندې نن محمد ګل منصور صاحب ته بلنه ورکړې وه د لارې نمرا وسته لار باندې روان وو تم بوتي راشه او هغه هم د خپل مینوالو او د پښتنو په مینه کې هغه هم بس مونږ ته کیناستو خبرې ترې را سره وکړلې او خو وګدي خبرې وکړي نو فکر کو چې خبرونه تاسو خوښ شي وي خوندونم ته غستی وي د خبرونه د خپل ملګرو دوستانو سره خامخا شریکې د محمد ګل منصور د غږ ټول پښتنو ته ورسېږي زه وکیل خان به تاسو نه اخلم اجازه چې چرته هم یا تاسو بریالي اوسئ خوشحاله اوسئ دلوي الله پامان.